ساجی وشینه دی د دیو د مشر چې دی مشر امین الله پېښور وال مولا خونه دی بقول الشیخ رحم الله حقانی هغه خپل باندې لیکلی هغه یو خبر لیکل خپل یو کتاب من خود رسول الله منو احناب د امام ابو حنیفه منی وی تاسو د یو روایت وخای رسول الله خو یقیني جنتی دی چې امام ابو حنیفه به جنت ته اول خطه د سره نه الله منی نه رسول نه صفا خبره ده نه د الله منی نه د رسول الله منی کنه زه اوس په دې مسله کې ویم زه فاتحې مسله حل کوم په جنازه کې سورۃ الفاتحه ویل شي کنه چې زمونه چې ته څنګه رسول الله منی ستا خو فتاوا علماء حدیث ټوله د ابن قیم او د ابن تیمیه نه ډکه ده د البانی نه ډکه ده فتاوا امینیه دي د ابن تیمیه او ابن قیم نه ټوله غلا کړل ستا الحق الصریح ټوله غلا چې ده د مشکات شرح د مولا علی قاری نه ده لکه حقیقت تراشه غالي لاس باندې کټ کیږي کې اسلامي حکومت راغی یو ما ته پاتره چې ته غالي تاسو خپل علم د سره شتن حقیقت ده دی خپل علم در سره نشته د امت د اتمی صدی لسمی دولسمی دا غیونه دی غلاګانی کړل سوال له سوکاله مخکینی پیغمبر نه تاسو خبر نه درانه کړل مالټیک ده ترمذی شریف کی روایت ده لا تمس النار من رآنی لا تمس النار من رآنی پیغمبر وای چا چې زلیدلې ماغه به ور نه مسک ولا من رآنی لا تمس النار من رآنی چا چې زلیدلې ما به ور نه مسکې چا چې زماغه خلق لیدلی چا چې زلیدلې چا چې زلیدلم چا چې غلیدل ابو مور نه مسکه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څومره صحابه لیدل د پیغمبر د خبرې مطابق اور به نه مسکه اچھا یو نقطه به په دې ځګین کې ویم نقطه یاد سات بعضی خلک وایي تاسو امام ابو حنیفه منئ امام بخاری ولی نه منئ امیر المؤمنین فی الحدیث دی آسان انداز کې به جواب ورکړي منګه د مدینی د جانان عاشقان او عاشق چې کله د خپل معشوق دیدار لذي هغه دې ته نه ګوري چې لارې څومره دي په لارو کې رکاوټ نه کوي دمې نه کوي سټافونه نه کوي امام بخاری چې روایت را نقلی وبه قال حدثنا فلان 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 15 سټاف ورکي او درې سټافه په دویش روایتو کې کوم ته چې ثلاثیات بخاری وي باغی داس نیغ امام بخاری رحمت الله علیه لګي فخر پکې په ټولو محدثینو کې په دویش روایتو چې باغی کې سټافونه درې دي باقی هغه سلور 15 شپږ و سټاف ورکي امام بخاری په روایت کې او امام ابو حنیفه سټافونه نه ورکي منګه عاشقان د مدینی فوریم رسول الله ترسي قال حدثنا ابو حنیفه قال حدثنا انس بن مالك قال قال رسول الله ابو حنيفه عبد الله بن اوفى قال قال رسول الله ابو حنيفه قال واصل بن الاسقا رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله سټافونه نو ورکي منګه پاغي گاڑی کې رواني چې کوم سټافونه نو ورکي دا بیل مسله ده چې امام بخاری ته زیات حدیث یا دی امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه تاسو چت کوي وصیت د امام ابو حنیفه لسم نمبر وصیت د مرګ په ټیم کې د مرګ نه لګ مخ کې امام حماد د امام ابو حنیفه چې کم زوی دی حماد را غوښتو بیٹا مجھے 5 لاکھ حدیث یاد ہے میں ان سے آپ کو صرف 5 بتا امام ابو حنیفه تاترا قدن نسپاتلا تسو یا دی وای چې د ابو حنیفه سټاف هم تلری کنه مونږ وای دا سټاف نه ده د دروازه ده پیغمبر علیہ السلام سے فرمائے انا مدینة العلم وعلی بابها زد علم دروازیم علی زد علم خاریم علی دروازه ده پیغمبر سوئی انا مدینة العلم وعلی بابها زد علم خاریم علی دروازه ده او سوک چی دی علم دی خار ترازی فلیأتی بالباب
پکار چې په دروازه راځي. ولیاتل علی الباب، راتله په دروازه باندې وکي. تاسو کوئی رسول الله وي. د علی دار الخلافه کوپا و، د علی دار الخلافه کوفه وا. نو دروازه د علم په کم ځګین کې ده؟ په کوفه کې ده. او خار مدینه ده. کم سړی چې د علم خار ته ځي په دروازه به ځي که په دیوال؟ یو سړی زما د کمرې ته راوړي، بره په دې روشندان کې راوړي. تاسو اوس سوچ هسې وکئ، دته به موږ با ادب وایو که بې ادب؟ بې ادب. او یو سړی په دروازه راځي، دا با ادب. با ادب با نصیب، بې ادب بې نصیب. با ادب با نصیب، بې ادب دې نصیب. ٹھیک شو؟ دا خو یو جدا ټاپک مسئله ده. دا ما په دې پسې وکړه چې د دومره کم فهم عقل دی چې دی وایي امام ابو حنیفه جنتی دی که جهنمی. ته څه وایې؟ ته جنتي ورته وایې که جهنمي؟